دا غزل یو سو شعرونه دي. زما د زړه او ستا د اننګو رنګونه یو دي، زما د زړه او ستا د اننګو رنګونه یو دي. ته ګوره د ګلاب او د لمبو رنګونه یو دي، زما د زړه او ستا د اننګو رنګونه یو دي. ته ګوره د ګلاب او د لمبو رنګونه یو دي. او ښکاریږي چې هم دوی د دې دنیا سوچا اولاد دی، ښکاریږي چې هم دوی د دې دنیا سوچا اولاد دی. د خاورې او د ټولو پښتنو رنګونه یو دي، ښکاریږي چې هم دوی د دې دنیا سوچا اولاد دی. د خاورې او د ټولو پښتنو رنګونه یو دي. او دا دواړه رور او خور دي د یوې سانګې ګلونه، دا دواړه رور او خور دي د یوې سانګې ګلونه. دا ځکه د اسلام او د پښتو رنګونه یو دي. پچوکه نه کمسی شته نه شمله نه ګیره برېت، پچوکه نه کمسی شته نه شمله نه ګیره برېت. دا سوشو د پیغلو او زلمو رنګونه یو دي. پچوکه نه کمسی شته نه شمله نه ګیره برېت، پچوکه نه کمسی شته نه شمله نه ګیره برېت. دا سوشو د پیغلو او زلمو رنګونه یو دي. او زما د وطن خلک یې تمیز کولای نشي، زما د وطن خلک یې تمیز کولای نشي. د زنو رهبرانو او د غلو رنګونه یو دي، زما د وطن خلک یې تمیز کولای نشي. د زنو رهبرانو او د غلو رنګونه یو دي. او دا ځکه اباسین ته بله لاره نه ښکارېږي، دا ځکه اباسین ته بله لاره نه ښکارېږي. چې زیر شي د اسمان او د اوبو رنګونه یو دي. دا یو نظم ستاسو لپاره ما راوړی دی، شاید چې یو څو ملګرو اورېدلی، خو ډېرو ملګرو نه دی اورېدلی. او د دې نظم نوم دی احتجاج. شاید چې ډېرو خلکو د پښتونولۍ حق ادا کړی نو هغې ته سلامي، خو چې چا نه دی ادا کړی نو هغې ته دې دا واوري. چرته دی د قام د زړه درمان چرته دی، چرته دی د قام د زړه درمان چرته دی. سر چې ترې نظار کړي هغه ځوان چرته دی. ستاسو جنازو کې قتل عام شو کنه، ظلم د جماعت په در او بام شو کنه، جبر مو په دین دنیا د قام شو کنه. تاسو احتجاج کو نه، ولی ستاسو د رښتیا ویلو توان چرته دی. تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی. ستاسو په زرګونو میاندې بورې شوې که نه، خویندې په جړا جړا رنځورې شوې که نه، کونډې په خیرات غوښتو مجبورې شوې که نه، تاسو احتجاج کو نه. ولی نشته گجو خان او باکو خان چرته دی. تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی. بل بنده جی چې ستاسو په جنجونو بمباری وشوه که نه، ستاسو په جرګو کې خونریزی وشوه که نه، ستاسو د حجرو بې حرمتي وشوه که نه، تاسو احتجاج کو نه. ولی کم دی ملتان خان او عجب خان چرته دی. تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی. کور ته دښمنان در ننوتلی دي که نه، کور ته دښمنان در ننوتلی دي که نه، ستاسو یې په غوږ شپېلۍ ایښلی دي که نه، ستاسو یې خوبونه تختولی دي که نه، تاسو احتجاج کو نه. ولی نشته د جندلو مرا خان چرته دی. تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی.
وینه مو په خپل کور کې ارزان شوې کنه کډې مو په نیمو شپو روان شوې کنه رایات کوي وینه مو په خپل کور کې ارزان شوې کنه کډې مو په نیمو شپو روان شوې کنه ستاسو د بچو مدرسې وران شوې کنه تاسو احتجاج کو نه ولې ورک شو دریا خان او مل خان چرته دی تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی ستاسو د تاریخ نخې ورکې کړې کنه تاسو ته یې خپلې درنې سپکې کړې کنه هر خوا ته یې کرکې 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 کړې کنه تاسو احتجاج کو راوړی پیر روخان او باچا خان چرته دی تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی خام د مغل خیلو نوې زار دی او کنه خام د مغل خیلو نوې زار دی او کنه دلته هر تور مخه زموږ پلار دی او کنه دلته د شینسترګو اقتدار دی او کنه تاسو احتجاج کو راولې سرتور ملا مستان چرته دی تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی اخیری بند دلته کې وګړي په ځان شوي دي کنه دلته کې وګړي په ځان شوي دي کنه خلق د قیامت په ارمان شوي دي کنه دلته کې زمری کی دړان شوي دي کنه تاسو احتجاج کو ویخ چې پښتانه کړي خوشحال خان چرته دی تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی ویخ چې پښتانه کړي خوشحال خان چرته دی تاسو کې پښتو چرته ایمان چرته دی چرته دی د قام د زړه درمان چرته دی سر چتر نظار کې هغه ځوان چرته دی ماته د رښتیا ویلو هر مرام معلوم دی ماته د منصور او د سقراط انجام معلوم دی ډیره مننه.